اما بعد، نن به انشاءالله د اس مشبک قسمونه بیانیږي. پای کې درې قسمونه تاسو مخکې ویلي دي، هغې سره درې قسمونه نور یو ځای شوي دي چې د هغې نه شپږ قسمونه جوړیږي. صرف والا هغې ته شش اقسام وایي، د صرف علما ورته شش اقسام وایي، یعنی شپږ قسمونه: ثلاثی، رباعی، خماسی. نو ثلاثی مجرد او ثلاثی مزید، رباعی مجرد او رباعی مزید فی، خماسی مجرد او خماسی مزید فی. دلته لیکلی دی ثلاثی مجرد، ثلاثی مزید فی، رباعی مجرد، رباعی مزید فی، خماسی مجرد او خماسی مزید فی. ثلاثی مجرد څه ته وایي؟ ثلاثی مجرد دا هغه کلمه ده چې په هغې کې د درې حرفونو نه سوا حرف نه وي، او دا درې واړه حرفونه دا اصلي وي. ای ته وایي ثلاثی مجرد. لکه ګوري، عرفون وزن راځي فعلون، چې موږ وزن راوباسو نو فعلون فا عین لام، دې کې سوایي حرف نشته د فا عین لام نه علاوه. د دې وجه نه عرفون دا ثلاثی مجرد شو، دې حرف دي که نه. او ثلاثی مزید فی هغه کلمه ده چې په هغې کې د درې حرفو نه سوا یو بل حرف وي، خو هغه سوا وي، حرف زائد وي. لکه ګوری، اعرافون چې دې وزن موږ راوباسو، افعالون وزن افعال راغی. موږ وکتل په افعال کې فا عین لام، دا درې حرف دي، خو دا الف او دا الف دا پکې سوایي دي. دا حمزه د لومبنۍ او دا ورپسې د الف دی. دا حمزه او دا الف تا سوایي شو تینا معلومه شوه چې د درې حرفونه علاوه په دې کې دا دوه حرفونه دا سوایي دي، نو دا ثلاثی مزید شو. ثلاثی معنی درې، او مزید چې سوا پکې حرف زائد وي، نو درې پکې اصلي دي او دا دو پکې زائد دي. دې وجنه ورته وایي ثلاثی مزید فی. رباعی مجرد چې پای کې څلور حرف وي او څلور واړه حرفونه هغه اصلي وي، سوایي نه وي، زائد نه وي. لکه جعفرون چې وزن راوباسو فعلن، وګوري په دې کې فا عین لام او دا بل لام، نو په دې فا عین لام نه علاوه دې کې بل حرف نشته. د دې وجه نه دیک جعفرون کې جیم عین فا را دا څلور واړه حرفونه دا اصلي دي. موږ به دې جعفرون ته وایو رباعی مجرد، ځکه دې کې زائد حرف نشته. اوس که چېرې دې کې یو سوا حرف وي، بیا موږ هغې ته وایو رباعی مزید فی. لکه تدحرجون، وګورئ تدحرجون چې موږ وزن راوباسو تفعللون، تفعللون وزن راغی. وګورئ دوه لامونه دې علامت ته چې دا رباعی دی، او چونکې تا پکې سوا ده نو دا مزید شو، ځکه چې موږ وکتل نو د دې وزن تفعللون دی، دوه لامونه دي، نو معلومه شو چې رباعی دی. او چې موږ مخکې ته وکتل نو دې کې پکې سوایي حرف راغلی، تا پکې سوایي راغلی ده، لہذا رباعی خو دی خو رباعی مزید شو. نو تفعللون تدحرجون بر وزن تفعللون، دې کې دا تا زائد شوه په تدحرجون کې، لہذا تدحرجون دا رباعی مزید فی شو. نو چې کله په رباعی کلمه کې حرف سوا شي، بیا به هغه رباعی مجرد نه وي، بلکې رباعی مزید به وي. ورپسې خماسی مجرد، خماسی مجرد هغه کلمه ده چې پای کې پنځه حروفي او پنځه واړه اصلي وي. تاسو مخکې ویلي چې په خماسی کې درې لامه راځي، لکه ګوره فعللون، نو فا عین او دا درې لامونه. ګوره جحمرشون بر وزن فعللون، من چې جحمرشون وزن راوباسو من سره لای وزن راغی فعللون، په دې کې سوایي حرف نشته، د فا عین لام نه علاوه سوایي حرف نشته. ګوره فا دی، عین عین دی، او دا درې لامونه دي. دې وجه نه جحمرشون دا خماسی مجرد شو. اوس که چېرې دې کې یو حرف سوا شي، په خماسی کې یو حرف سوا شي، بیا به منګه هغې ته وایو خماسی مزید فی. لکه خندریسون، خندریسون کې د دې وزن چې موږ راوباسو موږ سره وزن راغی فعللیلون، په دې کې هم درې لامونه دي. وګورئ یو لام دا دی، دویم دا دی، دریم دا دی، دا خماسی شو.
خود نے علاوہ پدے کی یادہ منگ تمعلوم شوا چدا خماسی خود ایک خماسی مزید فی دے زک پدے کے دایا سے وعدہ خماسی زکد چدری رمون پکرا گلی دی او مزید زکد چبد کے دایا سے وار اگلے دا نو لہٰذا دا خندری سن دا خماسی مزید فی شو نو ثلاثی مجرد ثلاثی مزید فی رباعی مجرد رباعی مزید فی خماسی مجرد خماسی مزید فی داشو شپگ اقسام اتوی شش اقسام نو امیل درم ساس امید شوی وی اللہ دمن تاسو اللہ دل سمجھ را کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.